زه علي شامور ته ډیر په احترام باندې اول سلام ویم او پس په سلام نه ورته ویم چې څنګه د علي شامورې داسې زما مورې زه درته ډیر په مینه باندې ویم دا تا چې کوم کار په دې خپلې لور باندې شروع کړی دی د لور ژوند به دې ښه کړي په دې دنیا کې یو څو ورځې ژوندون د خوشحالي به تېره کړي خو دومره یاد ساته داسې ځای له ور روان چې په هغه ځای کې انسان د الله پاک نه په غمل خلاصېږي نو ستا د عمل چې دی دا د آخرت لپاره بربادي ده نو د دې نه روزه او په صدق توبه وباسه انسان نه غلطي کېږي الله نه معافي وغواړه الله پاک ډېر غفور رحیم ذات دی ډېر غټ غټ ګناهونه انسانانو ته معاف کړي دي او کېدای شي الله پاک درته بښنه وکړي که په قسمت کې دې بښنه وي خو داسې مه کوه دا ته چې د خپلې لور دپاره کم سوچ تا کړی دی او دا کم کار په دې خپلې لور باندې کې د الله د قهر نه ویرېږه او د الله رضا ومنه الله ډېر غیرتي ذات دی د څوک هم د لوګي نه نه دی مړه جرندې له انسان خوله جوړه کړې ده د جوارو د غنمو د دانو نه پاتې نه شوه ته الله پاک انسان پیدا کړي ستا خوله الله جوړه کړې ته به د رزق نه پاتې شي چې ته په دې چلونو په خپلې لور باندې رزق ګټې دې ته ګټه مه وایه دې ته یو قسم بزدلي ده دا زموږ د پښتنو یو توهین دی دا د ټول اسلام توهین دی دا د پښتنو توهین نه دی ما ته ووایي چې ستر کو پنجابی ده او کو پښتنه ده خو چې ښځه ده او په اسلام کې داخله ده په هغوی ټولو باندې فرض دی نو داسې کول هېڅ کله هم نه دي پکار ما د یو مور په حیثیت تا ته دا سوال وکړو چې د دې جاهلیت نه لرې شه وځه د دې داسې کارونو نه وځه او توبه الله ته په صدق وباسه زه به تاسو ته یو داسې خبره وکړم چې الله پاک دومره عظیم ګناه یو سړي ته معاف کړی ده چې موږ سوچ وکړو نو ډېر پیغمبر علیه السلام له یو سړی راغی او ډېر په زار زارې ورته ژړل پیغمبر علیه السلام ورته وویل چې ولې دومره ژاړې چې دومره بې انتخۍ جړا تا وکړله چې د جړا د غدې نشته دي کومه داسې عظیمه ګناه ستانه شوې ده چې دومره ته وجړولې هغه ورته د الله محبوبه نشم ویلې ورته پیغمبر علیه السلام ورته وی ګناه دې راته ښایي څه ګناه دې کړې ده وایي د الله محبوبه زموږ په ګاونډ کې یو جینۍ وه زما ډېره زیاته خوښه وه ډېره بې انتخۍ مې خوښه وه خو لاس مې نه ورتلو په ګوتو راله رانغله چې مړه شوله په مړونې زه د هغې قبر له لاړلم په مړونې باندې ما د هغې سره د بدکردارۍ څو اراده وکړله خو چې ما د هغې قبر وسپړدو ما د هغې نه کفن کولاوه نو په لاس یې رانه ځان پټ کړو نه لاس مې ترې کټ کړو او چې بیا مې ترې کفن کولاوه نو بیا په دې بل لاس ځان پټ کړو دا بل لاس مې ترې کټ کړو چې بیا مې ترې نه کفن کولاوه په دې خپه باندې دا کفن د ځان باندې راتاوه خپه مې ترې کټ کړه او چې بیا مې ترې نه دا کفن کولاوه نو بیا په دې بله خپه ځان پټ کړو هغه خپل چې کوم سوچ او کوم دغه مې بدکردارۍ اراده مې وه مې ورسره وکړله نو پیغمبر علیه السلام ورته ډېر په قهر کې وویل چې پاسه زما د مخې نه ځه لرې شه تا کې د ماپې صفات دي دا تا خو دومره غټ جرم کړی دی سړی یو دشتې بیابان ته لاړو په زار زار یې الله ته وژړل چې یا الله زما خو یو حسره والته لاړم د هغې نه بېنوا رالم زما به څه کېږي الله پاک ته ډېر زیات بې انتهایي وژړل ډېر زیات یې ورته وژړل الله پاک چې دی ډېر غفور رحیم ذات دی او پیغمبر علیه السلام ته جبرائیل علیه السلام راولېږه ورته یې ویل چې زما سلام ورته ووایه پس ته زما د سلام نه ورته ووایه چې ته خو ما دنیا ته رحمت للعالمین لېږلې وې چې دې ستا دلبار ته درغې نو ستا د نه ولې بېنوا لاړه بښنه کول او نه کول خو زما کارو تا له خو هغه سوال نه درغلو هغه دپاره به تا ما ته سوال کړی نو پیغمبر علیه السلام ډېر حیرانه شو او حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه یې په سړي پسې ولېږه او هغې راوغوښته خپل دلبار ته واپس ورته یې ویې چې زه ستا نه معافي غواړم ته الله معاف کړلې او تا ته الله پاک ګناه معاف کړله نو الله پاک ډېر غفور و رحیم ذات دی په هر حالت کې د الله نه بښنه غوښتل یو بل هم د هغې زما په خیال چې نوم دی نو هغې هم یو قسم ناروا شروع کړې ده یو قسم ګنده خبرې کوي نو زما چې څونه خیال دی نو دا رزق چې دی نو دا جوړ په دې ډمتوب کې انسان ته میلاویږي دا په دې جومات کې چې دا عالمان دا ښایسته ښایسته جامې اغوندي او دا 15 ټایمه جمع ورکوي د هر چا نه حلال هم خوري د هر چا نه پاک هم اغوندي او د هر چا نه هم خوري نو هغه خو عالمان دي الله پاک ولې ورکوي تاسې دا ډمتوب نه یو قسم له کاروبار هم ته جوړ کړی دی تاسو ته دا پته شته پیغمبر علیه السلام ویلي دي چې کم انسان ډمتوب کوي زه د هغه نه ویزاره هغه زما نه ویزاره ډمتوب پیغمبر علیه السلام نه دی خوښ کړی الله ته نفرت کوي پیغمبر علیه السلام ته نفرت کوي تاسو څنګه وایئ چې موږ په دې کې ځان له رزق پیدا کړو نو زه علي شاهور ته وایم چې ګورئ د دې کارونو نه توبه په صدق وباسه ګوره د مور به هغه خبره مني چې کومه خبر د اسلام مطابق چې کومه د اسلام نه خلاف وي هغه خبره به هیڅ کله د مور نه مني دا غلطه خبره ده توبه الله توبه سو الله نه ویریږه دا مې د علي شاه مور ته د یو مور په حیثیت سوال وکړو او علي شاه ته مې د یو خور په حیثیت سوال په اسلام کې دومره فرض دی چې کله د پیغمبر علیه السلام نوسي جنگ لتلل
نو خپلې خور بیبي ته یې مخ راواړه او ورته یې ویې که چېرته څوک درله راشي او جواب درله راوړي چې رور دې په غزا کې شهید شوی دی نو وایي که د دروازې په چوکې دې راکتلي وو نو د قیامت په ورځ به خپل جواب خدای له پخپله ورکړي زه د ذمهوار نه یم نو زما میندو خویندو ستر فرض دی ښځې ته د بار د تلو د ضرورت نه بغیر اجازت نشته دی تاسو بیا لباس وباسئ او هغه بیا په سوشل میډیا باندې خلکو ته خپل تن او بدن ښایي او دا یو خبره کوي چې زموږ غریبي د موږ رزق او پیسې پیدا کړو دا کمه خبره ده په قرآن کې الله پاک تاسو خو لږ غونتې کې د قرآن مجید ته کښېنئ په دې قرآن مجید کې تاسو لږ غونتې لټونو کې د خپل اسلام دپاره د خپل دین دپاره چې انسان الله څه پیدا کړی دی صرف او صرف خپل عبادت له فرشتو الله پاک ته ویل انسان مه پیدا کوه په ځمکه کې په فساد کې الله پاک ورته ویل زه چې په څه پوهېږم په هغې تاسو نه پوهېږئ د رمضان مبارک په میاشت کې چې مسلمانان درستاخوان ته کښېني نو الله پاک په دغه وخت کې فرشتو ته وایي راشئ وګورئ تاسو ما ته چې بندیان مه پیدا کوه زما بندیانو ته وګوره زما د اجازت نه بغیر روژه نشي ماتولی اوبه نشي څکلی ډوډۍ نشي خوړی نو زما میندو خویندو دا ستر چې دی دا په مونږ باندې فرض دی او دا فرض پوره کول دا په مونږ باندې حق دی دا مونږ د خپل ځان دپاره کوو دا مونږ الله له نه کوو الله چې دی هغه د هر څه نه پاک دی هغه په خپله باچا دی هغه د چا د څه محتاجه نه دی که موږ ښه کوو نو ځان سره بې کوو که بد کوو ځان سره بې کوو الله پاک چا سره بد او ظلم نه کوي موږ که څه بد کوو ځان سره یې په خپله کوو نو په دې خبرو کولو د الله اول ماله توفیق راکړي او بیا تاسو له الله م خوشحاله ساته زنده باد اوسئ کامیاب اوسئ زما ټولو مسافرونو خویندو ته ډېر ډېر د زړه د طرف